په جرمني کې د کورونا د خبرداري اپلیکیشن په دې موخه جوړ شوی دی چې د کورونا خپرېدونکي کسان وپېژني او په دې ډول د دې ویروس د لا خپرېدو مخنیوی وکړي. اوس به روغتیایي ادارې ته اسانه وي چې د هغو خلکو لټون وکړي چې په کورونا له ککړو کسانو سره یو ځای پاته شوي دي. اوس هر څوک کولی شي دا اپلیکیشن په خپل ټلیفون کې انسټال کړي او په دې توګه به د هغوی ټلیفون د هماغه کس شاوخوا ته د بلوتوث له لارې یو کوډ ولیږي. په همدې وخت کې ټلیفون د نورو کسانو د بلوتوث سیګنالونه هم لټوي. که چیرې دوه هغه کسان چې دا اپلیکیشن په ټلیفونونو کې ولري او د یو څه مودې لپاره یو له بل سره نږدې پاته شي، ټلیفونونه به یې یو له بل سره کوډونه بدل کړي. دا کوډونه ناپېژندل شوي پټې شمیرې دي چې د اپلیکیشن په وسیله د اعدادو په ډول راڅرګندېږي. په دې ډول د هیچا نوم، ځای او نور شخصي معلومات یو بل ته نه لیږل کیږي. دا شمیرې په ساعت کې څو ځله بدلیږي او په دې ډول ډاډ ترلاسه کیږي چې تاسې ناپېژانده پاته شئ. هیڅوک نه پوهیږي چې تاسو څوک یاست او چیرته یاست. خو څه باید وشي چې دا پروګرام سم کار وکړي؟ د دې کار لپاره باید د ګواښ معلومولو یا ریزیکو ارمیټایلونګ فنکشن فعال کړئ. له دې وروسته به د کوډونو بدلول پیل شي. د خبرتیاو ترلاسه کولو فنکشن هم باید فعال کړئ ترڅو د خطر پر وخت خبر ترلاسه کړئ او پوه شئ چې په کورونا وایروس له ککړو کسانو سره نږدې پاته شوي یاست. که د چا د کورونا ټیسټ مثبت وي، په اپلیکیشن کې به د کیو آر کوډ ترڅنګ د ټیسټ پایله هم ترلاسه کړي. دا کوډ سکن کولای او په ټلیفونونو کې کارولای شئ. د مثبت ټیسټ د پایلې شریکول ستاسې په خپله خوښه دي. البته که ډیر کسان په اپلیکیشن کې د خپل ټیسټ مثبتې پایلې شریکې کړي، په وایروس د ککړو کسانو موندل به اسانه شي. اپلیکیشن د کورونا د مثبتو ټیسټونو د پایلو شمیرې راټولوي او له یوې ناپېژانده شمیرې سره یې سرور ته لیږي. له هغه ځایه دا کوډ ټولو نورو ټلیفونونو ته لیږل کیږي. له هغه وروسته ټلیفون او اپلیکیشن ارزوي چې تاسې په تیرو 14 ورځو کې له دې کس سره نږدې پاته شوي یاست او که نه. که داسې شوي وي، اپلیکیشن به دې کسانو ته خبر ورکړي چې په کورونا د ککړېدو تر ګواښ لاندې دي. البته د ټولو کسانو هویت پټ ساتل کیږي. له دې وروسته هر څوک په خپله پرېکړه کوي. دا کسان باید ځانونه د یوې اونۍ لپاره قرنطین کړي او په دې صورت کې روغتیایي بیمه د دوی د ناروغۍ پیسې ورکوي. که داسې ونه کړي، کولی شي د کورونا ټیسټ وکړي. که نه پوهیږئ چې په دې حالت کې څه وکړئ، له خپل ډاکټر یا روغتیایي ادارې سره اړیکه ونیسئ. د اپلیکیشن جوړونکو له وړاندې د اپلیکیشن د سرچینې کوډونه خپاره کړي دي څو په دې ډول باور او روڼوالی رامنځته کړي. د کورونا اپلیکیشن کارول په خپله خوښه دي او کاروونکي باید د ډاټا له تبادلې سره موافق وي. یو څه چې باید روښانه وي هغه دا دی چې د کورونا اپ له کارولو سره باید ماسک وکاروئ او له نورو خلکو خپل واټن وساتئ.